زدلتا اسرائیل تا د دې په حیثیت نه امراغلای چې زه د برتانیې وزیر خارجه یم بلکې زه اسرائیل تا په دې حیثیت سره راغلی یم چې زه یو یهودی یو نسل یم زه اسرائیلی یم او زه د اسرائیلو مدد دپاره راغلی یم. عزتمندو نن ټول مغربي دنیا هغه د اسرائیلو په شا باندې ولاړه ده، هغه اسرائیلو ته اسلحې ورکوي، هغه اسرائیلو ته پیسې ورکوي، ډالرې ورکوي، اسرائیلو ته مالی مدد ورکوي، لیکن عزتمندو فلسطین مسلمانان هغه به یارو مددگار دی. فلسطین مسلمانانو داغې نسل کشی روانه ده، فلسطین فلسطینی مسلمانانو هغه زخمیان په اسپیتالونو کې پراته دي، هغه د پاره د دوایا د پریشنو علاج نشته، بغیر د دوایانو په تکلیف کې پراته دي، هغه د پاره خوراکي مواد نشته ده، هغه غیا خوړلو ته مجبور دی. لیکن عزتمندو 57 اسلامی ممالکو کے یو ہم اسلامی حکومت نشتا چاگا کلم کلا فلسطین سر ادری گی. صرف او صرف قائد ملت اسلامیہ حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب اگر پاکستانی مسلمانانو امداد ہم یوڑلو، قطر تا ہم لاڑو، فلسطینی قیادت سرے ملاقات ہم کو دا پاکستان مسلمانانو نے مدد ہم التا رسولو او التا اعلانو کو کہ اسلامی ملکو نوی او کنوی کہ زما حکمرانان وی او کنوی دا پاکستان مسلمانان او جمعیت علماء اسلام دا با فلسطینی مسلمانانو سرا انشاءاللہ ولاڑوی. عزت مندو 8 دسمبر باندے کم کانفرنس تے اگے تب دا ٹانک دیا خان د سوات او د شانګلې نه خلک راځي، یو یو کس باندې به 15-20 هزار روپۍ خرچه راځي. من دلته په 1.5 سل روپۍ باندې با من دلته په نږدې نه شریک کیږو. عزتمندو دا 8 دسمبر دا کانفرنس نه دی، دا جهاد دی، او انشاءالله موږ به په دې کانفرنس کې د جهاد په نیت باندې شریک کیږو. او دلته چې څوک خلک ناستی دا کریم خلک دي، دا خواص دي، انشاءالله یو یو کس په 400-500 کسانو جلوس راولي، او انشاءالله موږ صوبائی قیادت ته د ضلع پشاور جماعت طرف نه دا یقین دهانی ورکو چې انشاءالله العزیز 75% مجمع دا به د دې کانفرنس د ضلع پشاور مسلمانانو د جمعیت کارکنان وي. راځو به کنه انشاءالله ټوله ورځ به وقف کوو. عزتمندو موږ فلسطین ته هلته نشو تللی، ملکونو سرحدات دي، پابندیانې دي، لیکن دلته به دې کانفرنس کې انشاءالله العزیز موږ د جهاد په نیت باندې انشاءالله شریک کیږو. عزتمندو اوس قائد خیبر پختونخوا زمنګ استادو مهمان خصوصی سینیٹر حضرت مولانا عطا الرحمن صاحب ته درخواست کوم چې هغه د خپلو خیالاتو اظهار وکړي. حضرت مولانا عطا الرحمن صاحب امیر جمعیت علماء اسلام خیبر پختونخوا.